अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ज़ैम वाजिदुल्लाह तासुकोरे जमा यूट्यूब और फेसबुक चैनल उम्मीद लरमा चे खबर और जन बमो खतरेगी देर वक्त ना जमुंगा उस्ताद सो रबता चे कमरा दा कट शव दा जमा स निजी यानी जाती मुसरफियात दागे द वजह दा रबता जमुंगा कट शव हुआ उस पर कोशिश को माँ चे मुसलसल दा रबता जमुंगा दोबारा दयोबल सरावी और मुसलसल मंगा दयोबल सरायु कबंग ने दिसंबर द म्याश चे खबरों को नुदा पर नून लीग बांधे डेर ज्यादा बारी दा और नून लीग दे पर डेर ज्यादा पदियों बांधी बोझ और वजन दे पर नून लीग बांधी मंगा के सौर मख के गुरु द माजरत सरा जमुंगा डेर पुख्ताना पदे बांधे खपकी गिम खुला का ब्याह हूँ दा डेर द माजरत सरा खबर दा जो मौलाना अब्दुर्रहमान साहब चिकमल दीव सिर्फ जरूरत पर टीम के ढेर खलक इस्तेमाल है कल चिगत खुल जरूरत पूरा की नुबिया आगरी चिकमल साइड था कि और साइड लाइन की बिल्कुल उदाहरेंगे सूरज मख के मंगल इधर उच्च मौलाना अब्दुर्रहमान साहब वेले चिद मुल्क हालात चिकम इधर डेर ज्यादा खराब दी और सिक्योरिटी खदशात हम डेर ज्यादा दी पदी की इलेक्शन न शिके दें और मुमकिन है ना जक चिन्हन लिख पागवाख के उतल चे ना इलेक्शन चिकम इधर डिले क्लैशी और डिले दी वो लिख क्लैशी जक चे कम सर्वेज रात लद आगे मुताबिक अभ्यता अंदाजा हुआ चिदागे मुताबिक सर्वेज राजी दहागे हवाले सरबतवे में और नन सभा कमंग गुरु नो भ्या दे सो रजुनर देश जात शोर दे चे इलेक्शन बकीगी और पा आठ फरवरी बांधी यानी पातम फरवरी बांधी बकीगी और पा हर हाल बांधी बदा इलेक्शन कीगी और बिलखसूसन दा आवाजों ने चिकमे दा नून लीग द तरफ नरा रवान दी तो पदे पा हवाला सरब दा तहुम वाय चिदा खिर सो शु आदम रजर सो शु चिदा इलेक्शन तदी तैयार शु दे हवाले सर बतवा दे देना इलावा बदर तवा चिद इमरान खान से खिलाफ चिकम प्लेन जोड़ शे वो ची आगा प्लेन चिकम आगा बदर तो हम वायु दे सरा सर बदर द इमरान खान से द जेल द हवाले सर हम वायु ची इमरान खान से प जेल की सुमरा पतेजई सर स्ट्रेटजीज जोड़ई और संग द निल्सन मंडेला शांता चिकम दाफ मुल्क मख के रवान दे और पतेजई सर रवान दे दे सरा सर बदर तदा हम वायु ची इमरान खान से द जेल ना खपलो कारकुनान ता या खपल टीम ता सब पैगाम वर्कड़ा दे पाग पैगाम की आगे सवेली दा बदर ता हम वायु ब्या दर ता दा हम वायु चे पदे स्लेरिश के इंटू की दन दन दा से आखिर सो चे इमरान खान से ता यव नवी एनर्जी मिलाव शे यव नवी डिवलपमेंट वशो चे इमरान खान से ब्यार ता पताकत किराले नंदर सरा पदे हम खबर कोम द दे सरा सर दरता वे मा चे इंट्रा पार्टी इलेक्शन चे कमा द पीटीआई शवे दे चे पागी की प दालो की सत थोर वली दी दाल में कुछ काला क्यों है दा बदर त हम नन वे मा द दे सरा सर द कमंग उगुर न चीफ इलेक्शन कमीशन राजा साहब चे कमा दे अगर हम डेर जात एक्टिव शवे दे और मुतहरिक शवे दे अगर चे कमा दे दोबारा चे कमा अगर केसुन चे कमे कानूनी हिस्सियत हम निश्चय अगर केसुन दियो औरी और पागे बांधे फैसला के ददे ना अंदाजा दा हम लगी चे दागे राबिते राबिता चे कमा दे जाते उम्र सर हुस हम दा द इमरान खान साहब सारा फरुन प जेल की चिकम ने दागा वकीला जिसम दे सुमरा वकीला नो दागे दागे सर मुलाकात छे पाए कि चिकम ने नौ मुंतहिब चेयरमैन पीटीआई चिकम ने गौहर नियाजी साहब वो दागे सर बाबर रहवान साहब वो दागे सर सर नूर हम चिकम बैरिस्टर जो नूर वकीला हम दागे इमरान खान साहब सर मुलाकात छे और दागे पदरी खबरों मान दी चिकम ने अगे फैसला कर ला और दादरे खबरी कम नहीं पाए कि अटुलना अवला खबर या फैसला दा शो हुआ ची मैदान बखाली न प्रीदी और हर मैदान के बदी उपल कसा कुजई और हल तबा आगे चिकम दे इलेक्शन कंटेस्ट कई दैम खबर दावा चे इंट्रा पार्टी इलेक्शन इलेक्शन चे कमले दावा पलाहोर हाई कोर्ट की से कीगी दावा चैलेंज कीगी और द इंट्रा इंट्रा पार्टी इलेक्शन बजक चैलेंज कीगी चे द पीटीआई मन मान नदार दागवे दा मनी चे दा कमा इंट्रा पार्टी इलेक्शन शेवे दा बिल्कुल सही शेवे दे पदी के समसायल ने चे सुमर कानूनी तकाजे दा टोटल पीटीआई पूरा कर लिया और दागे न बाद दियो द इलेक्शन कड़े दे दागे न बला खबर दावा चे दा बैलेट पेपर बांधी बदा पीटीआई दा निशान चे कमले द बेल्ट दा निशान चे कमले दा खत्म क्लेशी को आगा चे कमा इरादा वा द इलेक्शन कमीशन सरबरा से आगा हम खात्म शुआ आगा पखपल पजमक के दफन क्लेश हुआ इमरान खान से मजीद वेल चे सुमरा से टुन दी पर टोटल बांधनी बा दियो खपल कसान वदरे अव दाल तनबा इलेक्शन दियो लड़ावे अव दियो बा यो सिट चे कमा ने दा हम खाली न पे दी इमरान खान से चे कमा ने आगा खपल टीम तदा हम यकीन दहानी वरकला चिपहिस हालात बांधी बहुम द बैलेट पेपर ना द पीटीआई द निशान च कमरे द बेड निशान दा बन खत्मेगी और पहाड़ हालात बांधी बा द बेड निशान च कमरे दा बा द इलेक्शन पर जिनी पार्ट फरवरी बांधी बा प बैलेट पेपर बांधी द बेड निशान मौजूदी
اغه دا هم ویل چې تاسو بار لاړ شئ او عوامو ته دا پیغام ورکړئ چې په 8 فروری باندې به تاسو خامخا راوځي او دا 8 فروری تیاری وکړي او بار بار راوځي او په بیډ باندې بس کوي خپل مهر لگوي بیا کومګه ګورو کے پی او د پنجاب کومګه خبرو کو دا ډېر اهم سوبې دي او د دې نه اندازه هم کېږي چې په ملک به مزید حکمرانی د چاوي مونږه کے پی ته وګورو په کے پی کې چې کوم ډیویژن بینچ د هغه د توهینی عدالت فیصلې چې کوم دی اغا اوري چیف سیکرټری خلاف چې کوم دی نگران حکومت خلاف یا د صوبایي انتظامیه خلاف چې کوم دی چې هغه اجازه نه ورکړي پی ٹی آئی ته نور چې څومره پارٹی دی آگے اجازت دے آگا کنونشن ہم کئی آگا جلسے ہم کئی کو پی ٹی آئی طرح دے اجازت نشتی نو نگران حکومت چکمہ دے آگے اجازت نو اور کسی زین کی اجازت شتے خود بیا پاگے کے ڈیر زیاد مسائل راضی پولیس کل کسان نیسی کل سکی گی نو پاگے پا حوالے سرا پا کے پی کی سن سا اجازت شتا دے بنسبت دا پنجاب پا پنجاب کی بالکل اجازت نشتی پشاور ہائی کورٹ چکم دے آگے دا حکم ورکڑا دے چی لیول فیلڈ پلینگ چی دے چی ہر یو پارٹی تلی برابر حصہ ملاو شی چی سون سرگرمیانی کئی آگا ہر یو پارٹی برابر آگا سرگرمیانی کولے شی کما ججان صاحبان چکم دی نو آگے دا ویلی دی چی پا پی ٹی آئی تا چکم دی دفع پی ٹی آئی چکل ہم یو کنونشن کنو آل تا دفع 144 لگو لکی گی 3 MPO یا دا بد امنی یا دا نور چکم دا سے دا غف دیو باندی لگو لکی گی نو دا پا دی نور پارٹو باندی ولی نلگو لکی گی او پا پی ٹی آئی باندی ولی یوازی پا لگو لکی گی بیا کمانگا پنجاب تو گورنو پا پنجاب کی چکم دی بلکل اجازت نشتی یعنی نقوی حکومت چکم دی دا بلکل اجازت نور کئی پی ٹی آئی تا چی دا کنونشن وکی یا پارٹی وکی خو یو ډیر اهم ډیولپمنٹ کتا سو کتلے وی دا 9 مئی پا حوالے سرے چی سونا کسان کدا زنانا وی او کدا ناری ندی چی گرفتار کردو دا آگوی زمانتو نا شروع شو دی پای کی منگا سر پیرس کو گورنو سنم جاوید صاحب دا یا خدیجہ شاہ صاحب دا سنم جاوید صاحبہ او خدیجہ شاہ صاحبہ چکم دے داغوے زمانت شو دے خواگا اسم نظر بندی دا خدیجہ شاہ صاحبہ خاون چکم دے آگوے دا پا لاہور ہائی کورٹ کے دینا نظر بندی چکم دا چیلنج کرلا آگوے دا وائی چے دیو با بار راضی او دیو با الیکشن کمپین کئی دے او یو اطلاعات دا ہم دے چے دیو با دا نواز شریف صاحب خلاف چکم دے الیکشن با دیو لڑاوی نو دا دیسا ہم دا دیو دا اندازہ چکم دا یا دا دیو دا لار چکم دا با ہموارشی آسان بشی دیو تا بارتا دا رات لرو تو شخانے حوالے سر کمو عمران خان صاحب دا ناہلی چکم دا پینزو کالو دا ہم پا لاہور ہائی کورٹ کے چلنج کلائی شوی دا او دا لاہور ہائی کورٹ کا دیبا نی چرت سٹے وہ لگئی نو عمران خان صاحب لاری چکم دی دا جنرل الیکشن دا پارا دا با ہم آزاد کلائی شی عمران خان صاحب چکم دی دا با جنرل الیکشن چکم دی پا آرام سرا لڑا وہی نی پا جنرل الیکشن تا با دیو ورزی اسلام آباد ہائی کورٹ کا حوالے سر کمنگا خبروں کو نتاسو پا علم کے ہم دا چی چیف جسٹس عامر فاروق صاحب چکم دے دیو چی سمرا اپلیکیشن راضی بالخصوص ان دا پی ٹی آئی حوالے سر آگے اپلیکیشن دیو پخپلا باندی انٹرٹین کے او دا آگے نا پاس چی بات چکم دا پیسلہ بیا محفوظ کے او پیسلی چی دا بیا پو میاشتو میاشتو دا آگے بالکل پتہ نہ لگی تو دا آگے دا وجن دیو لاہور ہائی کورٹ طرف تا رچھان دے او دیو دا لاہور ہائی کورٹ طرف تا تلے دی دا پی ٹی آئی چیئرمین خلاف چکم توشخانہ کیس دے دا 15 کالو ناہلے ان دا با ہم چکم دے بریسٹر علی ظفر او بریسٹر گوہر صاحب چکم دے دیو چیلنج کردے دے او دیو با دا پا لاہور ہائی کورٹ کی چکم دے دے بالکل ڈیفنس کئی او چرتا دے تا سٹے گران شوا نو بیا با پا لاہور ہائی کورٹ کی عمران خان صاحب تا دیر زیادہ ریلیپ ملاو شی بیا کمنګا الیکشن در تب څنګه چې تاسو ما په شروع کې ویل چې د الیکشن چې کومه لري د زیاتې ناری شروع شو دی او ډیر زیات شور دی چې الیکشن دی په هر حالات باندې وشي دا اخر ولی کومنګا ګور د ملک حالات ته چې کومنګا ګور کومنګ د خپل ملک اکانمي معیشت ګور نو په ظاهر خدا خشر دی بهتر شو دی د تیر شو میاشتو په نسبت باندې سٹاک ایکسچینج کې هم خطر کې روان دی ډالر چې کوم دی دا هم خو بهتر روان دی عمران خان صاحب په زمانہ ته خو نه دی را رسېدل خو بیا هم گزاره کړل هغه کومه تیزی سره چې بار روانو هغه تیزی نه سنه سو ودرېدل دی تقریبا 274-84 کې چې کوم نه موجوده ډالر دی عمران خان صاحب په وخت دا 174-84 کې وو خو اوس په 274 نه سل روپۍ ګران شوی دی خو بیا هم سنه سټیبل شوی دی د سٹیٹ بینک اف پاکستان د اعداد شمار مطابق چې هغه کومه یو جاری کړی دی د هغې مطابق چې کومه دی په دسمبر په پهلنۍ نیټه باندې چې کومه دی د ملک چې کومه زرې مبادلې ذخایر دي دا 28 کروڑه ډالره کم شو دي او 12 ارب یعنی 12 ارب او 10 کروڑه ډالره پاتې شوي دي
د دې رپورت مطابق چې کوم ده د سٹیټ بینک چې کوم ظاهر دي نو دا چې کوم دي 3.6 کروڑ ډالر چې کوم دي د دې نه دا دونه کم شو دي او 2.2 ارب ډالر چې کوم دي د ملک نور کوم بینکونه چې کمرشل بینکونه چې کوم دي داغه ظاهر چې کوم دي د 3.9 کروڑ ډالر نه کم شو دي او 5.08 ډالر چې کوم دي دا پاتې شو دي بیا کومګه IMF ته کو نه IMF چې کوم دي هم په پاکستان باندې پیسې بند نکړلې او پاکستان ته پیسې نه ورکړي ځکه چې د دې سره دا معاهده شو چې پاکستان کې به الیکشن کیږي او په هر حالات باندې وکیږي نو IMF هم وایي چې دلته الیکشن کول پکار دي د دې سره سره کومګه وګورو کدا نن لیگ یا دا کومه موجوده حکومت چې کوم دی کدا چرته غواړي هم چې مخ کې لاړ شي نو چې مخ کې دی وسی نو هلته په دې ته الیکشن کول پکاري کدی شاته زی او ګوري نو هلته بیا چې کوم دی IMF هم پیسې نه ورکړي د دې سره سره چې د ملک سره کومه نور زمونږ ملګری ملکونه دي یا زمونږ کومه دوستانه ملکونه دي کوم چې په موږ پاغه باندې زیات یقین کو چې دوی به زموږ سره په هر سخت کې ولاړ وي نو هغه هم په دې باندې پرېشر اچي چې پاکستان سعودي عرب دی UAE دی چاینا دی امریکا دا سړیر ملکونه دي نو هغه هم چې کوم نه دی فورس کوي چې جنرال الیکشن پکار دی وای کتاسو چرته زمو سره مزید خبري کول ته تیار یم تاسو پس کوي جنرال الیکشن به په ملک خامخا کوي بیا یو عالمی چې کوم دباو دی هغه دباو په دغه باندې سره چې ټوټل پارټیان چې کومه دا په الیکشن کې حصہ خلی یو انډیویډوال چې کومه یو انډیویډوال یعنی یو کس تاسو منی کولای شي ټوټل پارټی چې کومه دا تاسو د الیکشن نه نشي منی کولای د کوم هم پیټیای ته فائدہ دا وشو چې پیټیای به خامخا په الیکشن کې حصہ اخلي برسر گوہر صاحب ولی چی دا انٹر پارٹی الیکشن چی کمرے دا منگا بالکل صحیح کڑا دے پدی کس غلطیانی نے وے او دا چی سمرا قانونی قانون مطابق چی سمرا تقاضی وے دے دا منگا ٹوٹل پورا کر لی نو دا الیکشن چی کمرے دا دی بالکل صحیح امان لیشی اگر دا ہم ویلی دی چی دا بالکل پخکارا خبر ہے کہ اگر دا ویلی چی الیکشن کی بمنگا حصہ ہم آخلو او دا بیلٹ پیپر بانی با دا بیلٹ نشان ہم موجودی بیا کومګ ګورو سابق ډپټي سپیکر قومي اسمبلی چې کومو د پنجاب واسق قیوم صاحب چې کوم دی چې دا یو ینګست دغه هم وو پارلیمنټیرین هم وو هغه د شپې چوتکړی او د شپې شپې هغه بیان هم ورکړی د شپې شپې هغه پیټیای هم پرې خوري او د شپې شپې پاګې باندې څونه کیسونو هغه هم ختم کړی شوی د دې نه بعد تاسو ته کړم مریم اورنګزیب صاحب په حواله سره د بنګ وزیر وا د نون لیگ او ډیر زیات اکټیو وزیر هم وا اوس هم ډیر زیات اکټیو دا داغه په حواله ست تاسو خبر دا کم چې نگران وزیر اطلاعات مرتضی سولنګي صاحب چې کوم داغه واتس اپ گروپ نه چې کوم داغه نوم ختم کړی دی کما چې واتس اپ گروپ جوړ شوی د وزیر اطلاعات د پاره داغه نه داغه نوم ختم کړی شوی ځکه داغه د نوم پدې کې موجود چې کوم خبرونه وو هغه به هغه تر رسیدو هغه به بیا جاتے عمره تر سوال نو مرتضی احاب صاحب کومه پروندا ختم کړه دی او په خپل د ګروپ ایڈمن جوړ شوی دی او په دې باندې تقریبا اته وات یا کروڑ روپۍ په دې باندې لګولې شوې چې په دې پترو باندې دې په ذریعہ باندې بدا چې خبرونه دابا وزیر اطلاعات راسي د دې سارا سارا مرتضی سولنګي صاحب چې کومه هغه په 78 کروڑ یعنی په 88 کروڑ روپۍ باندې چې کومه لګېدلې په دې باندې هم ډېر ځوان سوالونه چتکړلې هو دا نخ کار کوي ځکه چې مونږ لیدلې چې په ملک حالات سوي مخکې مونږ قتل چې پیټیای د پاره سوي پیټیای بچ هر سکول کې غلط به کول که خبره کول خو په هغه باندې سپابندي نه و دا رنګ اوس مونږ ګورو چې د پیټیای د نون لیگ د پاره دا هر څه موجود دي نو ښکارا کوي نه چې د نون لیگ یو کس دی ونیول شي په داسې کې سنو کې ځکه موجوده حالات مونږ ته داسې ښکارا کوي کوشش وکړو مان نن بعد چې مسلسل تاسو ته مختلف شوزونو باندې یا بالخصوص چې کوم سیاسي صورتحال په دې باندې مونږ یو بل سره په رابطه کې اوسو که تاسو ذهن کې هم داسې څه شوزونه وینئ تاسو لاندې مونږ سره کمنټ باکس کې مونږ ته لازمي ویل شي د بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ د الله په امان.